बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू होम बायोलॉजी क्लास 8 साइंस थे पदी की मोंगे ओ टॉपिक को पॉजिटिव इंपैक्ट्स ऑफ ह्यूमंस ऑन इकोसिस्टम چې زموږ سره کوم انسانان چې دی په ایکوسیستم کې دوی پاتې کیږي نو په دې خپل ایکوسیستم باندې یا به موږ دا وایو چې په دې خپل انوایرنمنت باندې دوی هغه اثرات د ماحول لپاره پیدامني د زناورو لپاره پیدامني د بوټو لپاره پیدامني نو کوم اثرات په دې ماحول باندې یا په دې ایکوسیستم باندې چې دی هغه دوی پرې خولی شي نو دا ټاپک تاسو په کتاب کې چې کوم نوې کورس دی درې هیډینګ باندې کور کړل یو زموږ سره ریفورسټیشن دی بل زموږ سره ایفورسټیشن دی او درېمې زموږ سره دی کنټرول اف پولوشن نو اوله خبره څه ده چې هیومن بینګز هیو اکسس ټو واټر ایر فرټایل لینډ الله رحم دی چې موږ له دې دنیا کې هر څه چې دی هغه موږ بالکل پری راغی خو لږ مهنت چې دی هغه پسې کوو خو بعضې نسیزونه داسې دي چې د هغې موږ ته اندازه نشته د مرګه پورې چې دی هغه موږ استعمالو بالکل پری موږ ته چې دی هغه میلاویږي نو په دې خبره الله شکر چې ادا کول چې دی پکار دی باقي څه زموږ سره دي باقي اونلی زموږ سره دی واټر چې د انسانانو د اوبو ته رسایي ده دا اوبه موږ د څه لپاره استعمالوو د څښو دپاره د خوراک دپاره انځلو دپاره نور داسې ضروریات دي انسان چې دی لامبي صفایي دپاره چې دی استعمالیږي اوبو د هغې نه علاوه د انسان رسایي د ایر هوا ته هوا کې زموږ سره 21% اکسیجن دی هغه موږ راکوو زموږ بدن له انرژي ورکوي ریسپریشن کې چې دی هیلپ ورکوي او د هغې نه علاوه موږ پرې ژوندي پاتې کیږو نو دا ایر چې دی دا هم زموږ سره بالکل پري دی او زموږ ورته اکسس دی خو فرټایل لینډ موږ له بیا ځمکه راکړله په دې ځمکه باندې موږ مختلف قسم سبزیانې فصلونه په دې باندې چې موږ رزق ګټو او ځان چې دی په دې باندې کمایي کوو نو موږ یو فرټایل لینډ یو زرخیزه ځمکه راکړله نو دغه زرخیزه ځمکه موږ له هم خوراک راکوي نور مخلوقاتو له چې دی هم خوراک ورکوي د درې څیزونه چې دي دا موږ له په پرې کې راکړلي نور داسې دنیا څیزونه دي چې موږ په پرې کې استعمالوو که اوس دا موږ خپل اوبو هوا او د فرټایل لینډ دا موږ صفا ساتل غواړو نو د دې لپاره موږ له څه کول پکار دي د دې لپاره فالوینګ سټپ شوډ بی ټیکن دا کوم کارونه چې دي دا درې هیډینګ چې ما لیکلي موږ له دا کارونه پکار دي اونلی زموږ سره څه دی ریفورسټیشن کې د آر ای مطلب دی دوباره او فورسټیشن ځنګلات لګول بوټي په یو ځای باندې نهل کې یو ځنګل ته جوړ کې نو دغه ته موږ فورسټیشن وایو خو ریفورسټیشن مطلب څه دی چې پلانټیشن اف ټریز ان ډسټروید فارسټ یو ځنګل دی فرض که په هغې باندې چې دی اور راغلی یا دغه بوټي چې زموږ سره ختم شو یا زموږ سره په دې ځای کې چې ته روډونه وتي دي کورونه جوړ شوي دي بستي پکې جوړه شوې ده دا هر څه زموږ سره ختم شو نو هغه ځای هم زموږ سره ختم شو او پخوانۍ ونې هم زموږ سره ختم شوي دي چې مخکې په کوم ځای باندې ځنګل و په هغه ځای باندې ته دوباره یو ځنګل آبادی نو دغې ته وایي ریفورسټیشن یعنې دوباره چې کوم ریفورسټیشن وکړو نو مطلب څه دی موږ له به ونې راشي د دې ونو موږ ته فایده څه ده یاد ساتئ چې یوه ونه چې ده هغه لږ په یو کال کې 118 کیلوګرام اف اکسیجن چې دی هغه پیدا کوي ټریز ډیکریز ټاکسیک ګیسز زموږ سره په دې هوا کې زموږ سره فرض کړو زه ووایم چې کاربن ډای اکساید زموږ سره سیوا کېږي نو د هغې سره ګرمایش چې دی هغه هم سیوا کېږي نو زه به ووایم چې دا یو ټاکسیک ګیس دی یو زهریله ګیس دی نو چې کله فوټوسنتیز کېږي نو دا بوټي دا چل کوي چې زموږ سره چې کوم لیوز دي په هغې باندې له پاسه کوم سوري دي نو په هغې باندې دا کاربن ډای اکساید دا ځان ته راکاږي نو د دغې زهریله ګیس کم اثر چې دی هغه زموږ په ماحول کې چې دی ختم کړي نو دا د دې ونو پیدا ده او فورسټ اور نیچرل کاربن سکیم موږ دا ووایو چې زموږ سره کوم ځنګل چې دی د کاربن یو چمړه ده زه به دا ووایم چې دا د کاربن نه جوړه ده د دې مطلب دا نه چې دا ونې د کاربن نه جوړ خو د دې خبرې مطلب دا دی چې دا کاربن ځان ته راکاږي د کاربن ډای اکساید په شکل نو د دې نه بغیر چې دی دا نشي پاتې کېدی لکه څنګه موږ د اکسیجن نه بغیر نشي پاتې کېدی نو دغه شان دې بوټو له چې دی کاربن ډای اکساید ضروري دی د فوټوسنتیز لپاره نو ځکه ته کاربن سکین وایي د ایم سی کیوز لپاره دا ضروري دی او ریډیوس ګلوبل وارمنګ چې په کوم ځای کې ونې یاد ساتئ هلته کې به زموږ سره یخي ټیک شو چې په کوم ځای کې زموږ سره یخي نه هلته ګلوبل وارمنګ نه ګلوبل وارمنګ موږ څه ته وایو چې زموږ کوم دنیا چې ده د دې ټمپریچر زموږ سره سیوا کېږي نو دغه سیوا کېدو د وجې نه زموږ سره سیلابونه راځي چې په کوم ځای کې واورې هغه زموږ سره ویلې کېږي او دغه ویلې شوي واوره د اوبو په شکل اختیاري بیا د سیلاب شکل اختیار کړي نو هغه راځي چې په کوم ځای کې زموږ سره ونې بوټي نو په هغه ځای کې به زموږ سره ګلوبل وارمنګ نه سټاپ سایل ایروژن بل ونې سایل ایروژن چې دی هغه منع کوي هوا راله د هوا د ځان سره د هر څه د ځان سره ویوړو هر څه مطلب دا د خاوره ځان سره چوتای چې خاوره ځان سره چوتای نه هغې سره به دغه د موږ سایل ایروژن وایو نو دې په نتیجه کې بیا زموږ سره لینډ سلایډینګ کېږي
ونې به زموږ سره راتاویږي، ګټې به زموږ سره راتاویږي، زموږ روډونه چې دی به بندېږي، په کورونو به چې دی راتاویږي. نو دا مسئلې نو دغې ته موږ سایل ایروژن وایو. او د هغې نه علاوه دا ونیسي چې سپورټ پلانټ اینډ انیمل سپیشیز، چې زموږ سره پلانټ او انیمل سپیشیز چې دی هغه سپورټ کوي، ځکه چې انیملز په ځنګلاتو کې چې کوم اوسېږي تاسو ته پته ده، ویډیوز، ډاکومنټریز، کتابونه وغیره هر څه به تاسو لیدلي. بوټي چې دي هغه هم سپورټ کوي، ځکه چې زموږ سره بعضې بوټي داسې دي چې هغه زموږ سره د غټو غټو ونو په دې ویښونو کې زموږ سره راخېږي، نه هغه بوټي هم د ځان سره چې دی نور سپورټ کوي. یو خو زموږ سره ریفارسټریشن، بل زموږ سره دی ایفارسټریشن. موږ څه ته وایو؟ پلانټیشن اف نیو فارسټ ټریز، چې تو په یو ځای کې ځنګل نه وي، نو په هغه ځای کې تو نوې آبادکاري کې نوې ونې پکې نالې، نوې بوټي پکې نالې، نو هغې ته موږ څه وایو؟ ایفارسټریشن. ریفارسټریشن چې په یو ځای کې ځنګل ختم شوی تو هغه ځنګل دوباره آبادوي. ایفارسټریشن چې تو بالکل په نوې علاقه کې نوې ځنګل آبادوي، نو هغې ته موږ ایفارسټریشن وایو. نو دوه کارونه د دې دواړو د وجې نه چې دی موږ په ماحول باندې خاص اثرات چې دی موږ پرېښودی شو. بل کار موږ څه کوو چې که فرض کړه موږ پلوشن موږ کنټرول کړو، د هغې د وجې نه زموږ ایکوسیسټم به برابري. پلوشن موږ څه ته وایو؟ آلودګي. هر هغه څیز چې هغه د انوایرمنټ ته نقصان نه رسوي، د انوایرمنټ د طور کې د اکټیویټیز د وجې نه، سرګرمیانو د وجې نه هغه د ماحول د نقصان نه رسوي، نو دغه زموږ سره پلوشن دی. د ډیفینیشن داسې دی چې ایډیشن اف هارمفul substances to environment is called pollution. غیر ضروري څیزونه یا نقصاني څیزونه هغه د انوایرمنټ ته، ماحول ته ځي، هغه سره ایډ کېږي، نو دغه ته موږ وایو پلوشن. دې باندې ډېر لوی بحث کېږي. ستاسو په کتاب کې دا ویلي چې پلوشن وجوهات څه دي. هارمفul ګیسز، مختلف قسم ګیسونه دي هوا ته ځي، په یو ځای کې کارخانه ده، د هغې نه تک تور لوګی چې دی هغه وځي، زموږ اټماسفیر کې زموږ سره شاملېږي. بل چې دی زموږ سره اوزون خرابوي، چې کله اوزون خراب شي زموږ اټماسفیر نه لپاسه 40 کیلومتر لپاسه یو لیر دی چې هغې ته موږ اوزون وایو. هغه دا چل کوي چې د نور خطرناکو شعاګانو نه موږ بچ کوي، خو دغه اوزون د دې هارمفul ګیسز سره، نقصاندeh ګیسونو سره خرابېږي. نو موږ له پکار ده چې د دغې روکتام دپاره موږ داسې څه کار چې دی هغه موږ وکړو. ډسټ، دوړه موړه وغیره چې دی هغه زموږ سره جوړېږي، هغه هم د ماحول کې تقسیمېږي. پلوټنټس، هر هغه څیز چې ماحول ګنده کوي هغې ته موږ پلوټنټس وایو. فرام اټوموبایل، زموږ سره کوم ګاډي وغیره چې چلېږي د هغې نه زموږ سره دا لوګي وځي. دا چېرته ځي؟ که تو په ډېر زیات ټرافیک کې ولاړ یې، دا لوګي ستاسو پېږمو ته لاړ، پړپوسانو ته لاړ، تا ته بیماري لګولی شي، تا چې دی ناجوړه کولی شي، تا ته الرجي لګولی شي. نو دغه زموږ سره پلوټنټس دي. سیویج فرام اربن ایریاز، زموږ سره په کوم ځای کې اربن ایریا چې زموږ سره کوم یو دي، په هغه ځای کې زموږ سره نالۍ دي، په هغه ځای زموږ سره چې دی ګندګي ده، او د ټایلټ باتروم کوم سیسټم چې وي د هغې لپاره چې دی پراپر سیسټم وله پکار دی چې هغه به نالو کې چې دی نه بهېږي. اکثر دا ټوله ګندګي پلس سیسټم چې دی په نالو کې چې دی خلک بهوي یا د ولو ته ځي، نو دې لپاره چې دی یو پراپر سیسټم چې دی، خاص سیسټم چې دی پکار دی چې دا کنټرول شي. او د هغې نه علاوه یوز اف پلاسټک، د پلاسټک استعمال چې دی هغه موږ کوو. دا خبره موږ کوو خو موږ به ټول عمل نه کوو. دې خبره مطلب څه دی چې تنور ته ځي، روټۍ راوړې، ځان سره کپړې تېلې وړه، سبزي راوړې، ځان سره کپړې تېلې وړه. نو موږ پلاسټک تېلې موږ راوړو، هغه واړه یا غوزار کړي یا جارو شي. دا اخرنی پوینټ بیا د څه دی د پلاسټیکو تیلو؟ اخرنی پوینټ د تیلو دا دی چې دا په نالۍ کې پرتي، په نالۍ زموږ سره دا ډب کړي، د هغې نه اوبه راخېږي. بیا چې کوم سړی یا مانځلی ځي یا بل سره ځي، نو هغه بېلمه کوم کپړې چې دي نو هغې به چې دی بېلمزه کېږي. که دا درې کارونه موږ وکړو، ریفارسټریشن، ایفارسټریشن او کنټرول اف پلوشن، نو د دې سره به څه چل وشي؟ د دې سره به دا چل وشي چې زمونږ کوم ایکوسیسټم چې دی په هغې باندې مونږ پازیټیو اثرات چې دی نو هغه به مونږ پرېږدو. سکرین شاټ یې الې ځان ته والی میلاو شو انشاءالله د بل لیکچر سره. تھینک یو.